او رب را لګلې دنیا ته کارون لا عبادتون لا نئی پیدات دی مستی او عشرتون لا دی گناہون لا رب را لګلې دنیا ته کارون لا عبادتون لا نئی پیدات دی مستی او عشرتون لا دی گناہون لا سبب سکان دی مسلمان او تا تصفت دای سبب سکان دی مسلمان او تا تصفت دای زان را بیدار کا رخصت ور